بسم الله الرحمن الرحیم الف لام را کتاب احکمت آیاته ثم فصلت من لدن حکیم خبیر. دا سورۃ هود دے. پدے سورت کے پدے کم بیان د سدے بیان د اثبات قرآن دے او د رسالت دے. خیال کرا لکا سرنگی چمخ کے آیات کی اللہ تعالیٰ ذکر کے وَاتَّبِعْ مَا یوحیٰ اِلَیکَ. دا آخری آیات د سورۃ یونس چپائی کی حکم د سدے د اتباع د وحی دے او د دې سورۃ ابتدام د سنه دا د وحی نه ده چې کتاب احکمت آیاته دے. خیال کرا لکا نو مناسبت دیوبل سره سده ظاهر ده او بل مناسبت دا ده چې مخکې سورۃ یونس کې باقی کې احوال د قیامت دا بالتفصیل ذکر شوی دي او په دې صورت کې هم احوال د قیامت بالتفصیل ذکر کی. خیال کرا لکا نو اللہ جل شانو فرمائی الف لام را. اللہ پاک پوئیگی پا مانا دی حروفو کتاب دا عظیم الشان کتاب دے احکمت آیاتو چی محکم دی آیاتو ندے غیر منسوخ ثم فصلت بیا پا تفصیل سر بیان شوی دی من لدن حکیم خبیر دے جانب داغا اللہ نا چاگا حکیم او خبیر دے. ہر حکم داغا دا حکمت او دا علم مطابق دے. اللہ تعبدو الا اللہ. خیال کرا دا کتاب دا صد پارا نازل شوی دے دا پارا اللہ تعبدو چتاتو عبادت مکوی الا اللہ بغیر دا اللہ نا. دا کتاب احکمت دا غیر تفصیل دے. اننی لکم منہ نذیر و بشیر زتا صلی یرون کے مد اللہ تعالی نا او بشیر ما وان استغفروا ربکم. بل حکم دا دے چې استغفار وکړئ در خپلنا ثم توبوا الیه او بیا توبه وباسئ الله تعالی ته. استغفروا استغفار څه ته ویلی شي؟ الندامت فی الماضی. او توبه څه ته ویلی شي؟ الرجوع فی المستقبل. خیال کراله په تیر ګناه باندې څه ندامت کول دیته استغفار او دراتون کې زمانه وعده کول د الله سره چې زه به ګناه نه کوم دې ته توبه ویلی شي. توبه څه ته ویلی شي؟ رجوع الی الله. یمتعکم تاسو له فائدہ درکې متاعا حسنا په فائدې ښایسته سره. فائدې ښایسته سره یعنی تاسو له الله تعالی د عمل صالح توفیق درکې تر کومه پورې الی اجل مسمى تر نیټه مقرره پورې ویؤت کل ذی فضل فضلا ورکی الله تعالی هر خاوند فضل تا جنت نخبل. د ذی فضل نه مراد صاحب د عمل صالح دی. دا د ورستنی فضل نه مراد جنت دی. پوښی به کنه الله تعالی هر خاوند د عمل صالح تصور کوي جنت ور کوي. وَإِن تَوَلَّوْا كَچْرِتَاتُ اعراضکو فإني اخاف علیکم عذاب یوم کبیر. زبیا یریګم پتاسو د عذاب کبیر. الى الله مرجعکم الله ته واپس تاسو دا وهو علی کل شیء قدیر. الله خبردار شي. دا مذمت مشرکین الله ذکر کوي. انهم بشک دا مشرکان چې دي یسنون صدورهم ګرځي سینې خپلې چې کله ستام وعظ مجلس تراشي نسینې وګرځي. پوښې به کنه بل غاړې ته مخ کی چیرې مونږه خونی نی ځان پټ را پټ کی لیستخفوا منه چې ځان پټ کی د پیغمبر علی السلام نا الله خبردار شهین یستخشون ثيابهم. کله چې دی پټي ځان په جامو خپلو کې یعلم الله عالم دی ما یسرون هغه رازونه چې دی پټوي او ما یعلنون هغه رازونه چې دی ښکارا کوي. د وعظ په دوران کې بدی سینې به مې یو طرف ته وګرځولې او د ځان نه به صادر چاپېره کړلې چېرې مونږ یې نه او که نه یې چې غلي غونده کې بیا لاړ شو. په اول کې خو به یې حاضري وکړله چې مونږ راغلي و حاضري لګولې ده او بیا به غلي غلي توغېدل یتسللون منکم لواذا انه علیم بذات الصدور. الله عالم دی په هغه رازونو چې په سینو والو کې دي.
وما من دابة فی الارض نشته دی یو ځناور په ځمکه کې الا علی الله رزقها مگر په الله باندې رزق د هغې دی. دا ادله د وحدانیت د الله تعالی دی چې خدای واحد لا شریک دی، رزاق د عالم دی. ویعلم مستقرها عالم دی الله تعالی په ځای د استقرار د دغه نفس باندې، د دابې باندې. الله ته دا علم دی چې پلانکۍ دابه په پلانکي ځای کې ده. ومستودع الله ته علم دی د ځای د امانت د هغې. خیال کې راله چې هر ځناور او هر د سا خاوند په دغه ځای کې اوسېږي او دغه ځای کې به دی امانت کېږي. دا د سا خاوند چې مړ شي نو بیا هغه قبر یې څه دی؟ قبر مستودع دی. جای حیات جای معاش دی مستقر دی، او جای وفات څه دی؟ هغه مستودع دی. کلون فی کتاب مبین، دا ټول په کتاب د لوح محفوظ کې دي چې پلانکۍ به په دغه ځای کې ژوند کوي او په دغه ځای کې به دی څه کېږي؟ وفات کېږي او هلته به دفن کېږي. د مستقر او د مستودع علم چاته دی؟ دا یو الله تعالی ته دی. خیال کې راغله دې باندې یو سوال دی او ډېر یو قوي سوال دی. پوه شئ پې که نه چې الله تعالی فرمایي چې د هر شي رزق دا په الله دی، الله رزاق دی. نو سوال دا دی چې د رزق وعده الله تعالی کړې ده، بیا دا خلق د لوږې نه ولې مري؟ دا خلق د لوږې نه ولې مري؟ په کار خدا دی چې بیا د لوږې نه رزق هر چاته رزق رسولی د لوږې نه به نه مړ کېده. جواب د هغې نه دا دی. پوه شئ پې که نه چې مرګ دا په څه دی؟ دا په لوږه یا په مړه باندې نه دی. مرګ په څه دی؟ مرګ چې کوم دی نه په اجل دی. څوک د لوږې نه مړ شي، څوک د څه نه؟ د ډېرې مړې نه مړ شي. لکه تاسو ته ما خبره د امام مسلم رحمت الله علیه کړې ده چې هیڅ یو ملا چې کوم د لوږې نه مړ نه دی، البته د ډېر خوراک د وجې نه څه شي؟ مړ شي. پوه شئ پې که نه چې خوراک ډېر کوي یو مړ شي. نو ځینې د لوږې نه مري او ځینې د لوږې نه. مرګ په اجل دی، نه په لوږه دی، نه په ماړه دی، نه په سوځېدلو دی، نه په غر کېدلو دی، نه د کمر نه په ارغښتلو دی. پوه شئ پې که خو چې کم شی ول الله سبب مقرر کړ نو ساتې نه لاړ شي. د چا نڅا په مړه دي، د چا نڅا په لوږه دي، او د چا نڅا په غر کېدلو د اوبو دي، او د چا نڅا په څه باندې په سوځېدلو لاړ شي، او د چا هیڅ سبب ظاهر معلوم نه او اجل ولا راشي ساتې نه واخلي. هیڅ سبب یې نه په ودو ته نڅا لاړ شي. نو مرګ په څه باندې دی؟ دا په اجل دی. پوه شئ پې که نه وهو الذي الله په هغه ذات خلق السماوات والارض. اورې د دې یو بله بهترینه دغه یې ذکر کړې ده. خیال کې راغله که نه ما من دابة فی الارض الا علی الله رزقها. د دې یو بهترینه واقعه د احادیثو دا یې ذکر کړې ده چې حضرت ابو موسی اشعری رضی الله تعالی عنہ او ابو مالک اشعری دا دواړه د اشعر قبیلې دي د یمن. دی هجرت کو مدینه منورې ته راتللو. خیال کې راغله که نه په لاره کې مدینه منورې ته را رسېدلي لا نه دي او لوږې پې غلبه وکړله. لوږې پې غلبه وکړله. نو یو استازی هغه یې چې کوم دی نبي علیه السلام ته راولېږه چې ته لاړ شه او نبی علیه السلام ته زمونږ د دې قافلې اطلاع ورکړه چې مونږ له څه د رزق انتظام وکړي. خیال کې راغله که دا استازی چې کله راغی روضې مبارکې ته نبی علیه السلام په دغه وخت کې دا آیات لوسته چې ما من دابة فی الارض الا علی الله رزقها. چې دا آیات لوسته دغه استازی په خیال کې راغی چې کله دا هر دابې رزق په الله دی، نو ولې زما دې قافلې له به الله رزق نه ورکوي؟ واپس چې کوم دی نه لاړ شو. خیال کې راغله که واپس لاړ شو. ملګرو ته ووی چې ملګرو خفه کېږئ ما من دابة فی الارض الا علی الله رزقها. بس رزق را روان دی. پوه شئ پې که نه په دې کې چې ګوري یو دوه سړي را روان دي او صاحب چې کوم دی نو رزق یې راورسو. پوه شئ پې که نه چې رزق یې راورسو
او اشعریان خوشاله شو چې دا رزق خو راغی او سیبه ډوډۍ ښه په مړه خېټه وخوړله او بیا چې څه ترېنه پاتې شوله نو هغه ځان سره راواغستله 2 استازي نبي علیه السلام ته راغلو هغه ډوډۍ واپس راوړله وی صاحبه تا چې کوم طعام مونږ له رالیږلی و ډېر بهترین طعام ډېر بهترین مونږ ټوله قافله ترېنه ماړه شو او دا چې کوم سیوا شوی دی هغه هم تا ته واپس راوړو نبي علیه السلام ورته ما ته خو پته نشته دی ما خو تاسو له څه شی نه دی درلیږلی خو البته دا د الله رزق و چې په غیبي اسبابو خپله قصه درته وکړه اورې که حج ته تلي وو عرفات ته چې کوم دی نو تلو خپلې خیمې ته مصریانو پرې نه ښودلو د انډونیشیا والا دا چیتو هغې پرې نه ښودلو لارې راته بند کړې وه او دا خپې به چیتو خو به د دې خپو نه نیسلو د جامو نه او چې کوم دی نو واپس کولو به خدای پاکه دا اوس څه چلو شو مصریانو سره خو مې جګړه هم وکړله هغه هم څه بدې ردې وویلې ما ورته هم وویلې لارې بنده کړې وه مونږ د خپل کیمپ ته ځو وې نه دې پرېږدو پوه شوې که نه هغه به حرام وي ما به هم حرام وي پوه شوې که نه اخر دا چې ملګرو ته مې 15 کسانو مې ځئ چې ځو د رزق انتظام د الله سره دی خو ځئ چې اوس د عرفات ډیرۍ ته ځان ورسوه جبل رحمت ته ځان ورسوه بالکل داسې نږدې شو لکه دا مرکز لرې دی د دې نه هم نږدې شو هلته ګرمي م شوې وه د یو ټرک ته لاندې چې کوم دی نو ملګرو ته مې په دې د ټرک په دې سوري باندې آرام کوو نو وردن نه وتلو ټرک ته د ټرک دی د لاندې نه طرف نه ورلو او مې دلته کې یو ګنټه نیمه آرام به وکړو لا وخت شته دی خپل لمونځ به وکړو او بیا به چې کوم دی نه ډیرۍ ته خېږو خیال کې راغله که په دې کې رحیم الله خان حاجي صاحب نوم یې و خدای پاک چې وبخښي اوس پاتې شوی دی هغه یاره استاد وږی شوي یو ډېر زیات مې بس دالته کې حاجي صاحب دا دغه څه وخت نه دی د دې ځای د رزق د سوالاتو دغه مه کوه د رزق انتظام د الله سره دی لا ساعت تېر نه و چې یو سړی چې کوم دی نو عربي و او دا سر را لاندې که د دغه نه د دې ټرک نه وی خانه کو سره دی د وریجو او چې کوم دی د دې غوښې دا چې یو برجت راغستی دی وی اتاکلون خورئ مې د خدای بنده مونږ لا خورو نه پوه شوې هغه خانه کې راته کېښودله مونږ ترېنه 15 تنه داسې ماړو شو چې جوسم ماړو شو خیال کې راغله که نه ما یې چې نورې دواګانې کوه دا د قبلېدو ځای دی د ډوډۍ سوال مه کوه بیا دپاره پوه شوې که نه نو د رزق انتظام دا د چا سره دی دا د الله سره دی خیال کې راغله ولئن اذقنا الانسان منا رحمتا کمنګ وسکو په انسان باندې رحمت خپل دا تسلی ده د نبی علیه الصلاۃ والسلام چې کچره مونږ په انسان باندې خوشحالي راولو انه بشک دا انسان چې له یو سن امید شي کفور او ناشکر شي وهو الذي الله ذات خلق الانسان خلق السماوات چې پیدا کړی دي اسمانونه او الارض په ستة ایام په شپږ ورځو کې اسمانونه ځمکه تیار کړی دي په شپږ ورځو کې الله غذات خیال کړاله او وکانه عرشه علی الماء او عرش الله تعالی په وګو باندې مخکې نور څه پیدا نه و ځمکه لا نه وي خیال کړاله په وګو باندې د الله تعالی عرش قائم لیبلوکم دې د پاره چې الله تعالی آزمایش وکړي تاسو خیال کړه دا اسمانونه ازمکه او دا کائنات د څه لپاره پیدا کړ دا د امتحان لپاره پوه شوې که نه كنت کنزا مخفیا حدیث کې راځي كنت کنزا مخفیا فاحببت ان اعرف فخلقت الخلق زه یو پټه خزانه وم چا نه پیژندلم ما دا خوښه کړله چې دا مخلوق ما وپېژني فخلقت الخلق نه مخلوق مې پیدا پوه شوې که نه فخلقت نازک الله فرمایي د دې لپاره الله اسمانونه ځمکه پیدا کړو چې پتا سو ازمایش وکي ايکم احسن عملا څوک دی ښایسته عمل کوونکی
ولئن قلت انکم مبعوثون من بعد الموت، او کچری تو وای چې تاسو به دوباره پیدا کیږئ، زما حبیبا چې دې خلقو ته اعلان وکړي چې دا به دوباره پیدا کیږي. لا یقولن الذین کفروا، خامخا وایي کافران، ان هذا الا سحر مبین، نه دی دا قرآن پاک مگر سحر ظاهر، دا د ځان نه دی خبرې کوي. ولئن اخرنا عنهم العذاب، کچته مونږ وروستو کو په دې باندې عذاب الى امه معدوده تر یو وخت مقرر پورې، بے کفارو باندې عذاب په الحال را نشي، بیا دې سوي لا یقولن ما يحبسو، خامخا دوی وایي چې دا په عذاب بند کړي دي، چې عذاب مونږ د الله دشمنان یو، نو بیا عذاب را باندې ولې نه راځي. الله خبردار شي یوم یاتیهم، پکه مورد باندې چې الله را ولی پدی باندې عذاب، لیس مصروفا عنهم، نه به واپس کیدونکې د دینا، وحاق بهم، نازل بشي پدی باندې راگیر بکی دی لرا، ما کانوا عذاب دا اعمالو کانوا به یستهزئون، چې پاغه پورې مذاق کولو، چې پاغه پورې څه کولو، مذاق کولو. خیال کرا لکه ولئن اذقنا الانسان، کمون وسکو په دې انسان باندې، منا د جانب خپل، د کم انسان باندې، په دې انسان ناشکر باندې مونږ خپل رحمتونه راولو، ثم نزعناها منه، بیا تنه دغه رحمتونه کټ کو، انه لرئوس کفور، دا انسان څه شي، دی شي نا امید او کفور او ناشکر، دی ناشکری شروع، مونږ په احسانات خپل وکړو، خپل مینه په وکړو، خو چې کله ترې نه دغه احسانات لرې شي فوراً دی ناشکري شروع. ولئن اذقناه نعما، که مونږ وڅکو په ده باندې خوشحالۍ، بعد ضرا، پس د تکلیف نه، مستو هغه تکلیف چې درته رسېدلی، لیقولن، بیا دی وایي ذهبت سیئات عني، لاړې شوې سختۍ د زمانه، لاړې سختۍ زمانه. کله چې د مصیبت نه وروسته پې خوشحالي راشي، دا انسان سوی لاړې د سختۍ غورځې لاړې، اوس خو مزې دي، زامن دي، نوکر دی، چاکر دی، پوه شوې به که نه، هر څه دي، پوه شوې به که نه. نو داسې نه و چې د الله فضل دی، د الله رحمت دی، پوه شوې به که نه. وایي دا خو ما دغه مې کړی، پوه شوې به که نه، د فوج کې دغه ما دومره دغه راته حاصل شو، پوه شوې به که نه، دولت راته راغی په دې کې. نو داسې نه و چې دا د الله رحمت په ما وشو. وی ذهبت سیئات عنی، د سختو هغه دور ختم شو. انه لفرح، بېشکه دی تکبر کوونکی شي، فخور او فخر کوونکی شي په خپل مال دولت باندې. الا الذین صبروا، مگر هغه کسان چې صابرین دي، وعملوا الصالحات، نیک اعمال کړي، اولئک لهم مغفرة واجر کبیر، د دې لپاره مغفرت دی او اجر لوی دی. فلعلک تارک بعض ما یوحی الیک، قریب ده چې ته پرېښودونکی بعد هغه چې تا ته وحي کېږي. ای زما حبیبه، شاید چې ته د دې کفارو د انکار د وجې نه دلتنګه شي، پریشانه شي او تبلیغ پرېږدې. قریبه ده چې ته دا وحي پرېږدې او دا وعظ و تبلیغ پرېږدې د دې پریشانۍ د وجې نه. ولې؟ ضایق به صدرک، تنګېږي په دې سره سینه ستا، په دې سره د سینه تنګېږي، چېرې زه دا خلق رابلم دین طرف ته او دوی بل طرف ته روان دي. ان یقولوا لولا انزل علیه کنز، د وجې د یرې د دې نه، پوه شوې که نه. ان یقولو چې وایي دي لولا انزل علیه کنز، ولې په ده باندې خزانه نه راځي. که دی وایي چې زه پیغمبر یم نو خزانې وله ولې نه راځي. او جاء معه ملک، یا دته ولې نه راځي فرشته. د مرګیچا دپاره دی وله فرشتې راشي که نه. انما انت نذیر، بېشکه ته واعظ کوونکی، ستا کار دا نه دی. خیال کراله که نه چې تا ته د خزانې راشي او تا سره د فرشتې ملګري شي، بلکې ته خو فقط نذیر او مبلغ. والله علی کل شیء وکیل، الله په هر شي وکیل کارساز دی. ام یقولون افترا، آیا دا مشرکان وایي چې دا پیغمبر د ځان نه جوړ کړی دی دا قرآن شریف؟ قول ته ورته ووایه فاتو بعشر سور مثلی، تاسو خو مولیان یې که نه، تاسو خو د عربۍ ښه ماهران دي، نو د قرآن پاک د وړو صورتونو د لسو په مثال باندې تاسو جوړ کړئ.
بعشر سور مثلی مفتریات چې د ځان نه جوړ کړي ودعو اکه تاسو په خپله نشئ جوړولی بلا ملایان دي پوه شي پې که نه د دنیا په ګوټ ګوټ کوي هغه را جمع کوي او د دې لسو وړو آیاتونو په اندازه باندې تاسو جوړ کړئ من راوغواړئ تاسو علما من دون الله ما سوا د الله نه ان کنتم صادقین که تاسو رښتیني یې فإن لم يستجیبوا لکم کله کچرې دوی قبول ونه کړو ستاسو دپاره دا دعوت د مقابلې قبول نه کو فاعلموا پوه شئ انما انزل بعلم الله چې بېشکه دا آیاتونه نازل شوي دي په علم د الله سره وان لا اله الا هو نشته معبود برحق مگر یو الله دی فهل انتم مسلمون آیا تاسو ګرځه نهاد حکمونو د الله تعالی آیا ایمان ته به تاسو تیار یئ او که نه من کان یرید الحیات الدنیا څوک چې اراده لري د ژوند د دنیا وزینتها د ډول د دې خیال کرا لکه نو پیلیم پورا پورا ورکو مونږ دوی ته اعمالهم بدلې د اعمالو د دې څوک چې دا اعمال کوي د ریا دپاره یې کوي صرف د دنیا ډول او زیب و زینت غواړي الله فرمایي دنیا کې به ورته مونږ دا بدلې ورکو ډېر خلک دی چې هغه دنیا کې اعمال د څه دپاره کوي د ریا په شکل باندې کوي الله فرمایي د دې بدلې به ورته په دنیا کې مونږ ورکو وهم فیها لا یبخسون او د دوی به په دې دنیا کې لا یبخسون کمی نه کېږي د دنیا په بدلو کې به د دې هېڅ کمی نه کېږي اولئک الذین خدا هغه خلق دی لیس لهم فی الآخرة چې نشته دی لره په آخرت کې الا النار مگر اور د جهنم که دوی د احد د غره عمره سره زر هغه خیراتي ورکي خو نیت یې پکې صحیح د دنیا بدلوي د دې لپاره هېڅ اجر نشته دی د نیمې کجورې د ثواب ورته نه میلاوي او یو بنده دی چې نیمه کجورې د الله د رضا په وجه ورکړله هغه له د احد د غره عمره ثواب الله ورکوي افمن کان علی بینة من ربه ای هغه څوک چې هغه په واضحه دلایلو سره د جانب د رب خپل نه ای هغه پیغمبر چې د الله د طرف نه ورسره دلایل موجود دي ویتلوه شاهد او د ده سره ملګری وي یو ګواه منه هغه ګواه څه دی چې قرآن پاک دی ورسره یو شاهد هم ملګری وي تلا یتلو څه ته ویلی شي تابع کېدلو ته دې کوم د لغت ضرورت دی یو تلا یتلو تلاوتن دی هغه څه ته وایي تلاوت ته یو تلا یتلو تلون دی تلو ویلی شي وروستو تللو ته تابع کېدلو ته دا باندې طالبان خپويږي ویلا که دا مقدم دی او دا تعلی دی مقدم څه دی شرط تعلی څه دی جزا وروستوی د شرط نه کنی مقدم او تعلی پوه شئ بکنه او نه تیل وسته ویلی شي خیال کراله کنه وروستو تللو ته او د ده سره رواني په شهادت کې څه یو شاهد څه دی قرآن پاک ولی دا د پیغمبر د پاره شاهد دی او د پیغمبر د پاره گواه دی وقال الرسول یا ربي ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا رسول بوي خدایا د خلق دا قرآن پرې خو خیال کراله نه قرآن پاک هم شاهد دی او هم څه دی مشهود دی خیال کراله ومن یکفر به من الاحزاب چا چې انکار وکړو د دې قرآن پاک نه چې قومونه دي قومونه د کفارو دي فالنار موعدو ور ځای د وعدې د دی دی فلا تک فی مریة منه مه کېږه ته په شک کې د دغه عذاب نه د دغه اور نه انه الحق من ربک بېشکه دا حکم حق دی د جانبه د رب ستانه یا دا قرآن پاک حق دی د جانبه د رب ستانه ولکن اکثر الناس لا یؤمنون لیکن اکثر د خلقو نه ایمان نه راوړي اکثر د خلقو نه ایمان نه راوړي ومن اظلم څوک دی غټ ظالم دا مذمت ته کفارو الله ذکر کوي څوک دی غټ ظالم من دا هغه چا نه افترا علی الله کذبا چې په الله دروغ جوړ کړي اولئک یعرضون علی ربهم دا کفار به پیش کړلی شي خپل رب ته ویقول الاشهاد وایي به ګواهي کوونکي اشهاد جمع ده شاهد ده گواهان به وایي ګواهان څوک دي فرشتې هؤلاء الذين دا مشرکان هغه دي کذبوا علی ربهم چې دی دروغ ویلو په خپل رب باندې الله خبردار شي لعنت الله علی الظالمین لعنت الله تعالی دی په ظالمانو باندې
دا اشهاد نه مراد څوک دي؟ هغه فرشتي گواهی کوونکي. الذين يصدون عن سبيل الله، ظالمان هغه خلق دي چې خلق منې کوي د لار د الله تعالی نه، ويبغونها عوجا، طلبي په دې کې کاږلې. ظالمان هغه خلق دي چې په قرآن پاک کې کاږلې چلټي. کاږلې دا چې د قرآن پاک ترجمه غلطي کوي او په قرآن پاک کې تحریف کوي او د قرآن پاک په آیاتونو باندې اعتراضونه کوي. څه کوي؟ اعتراضونه کوي. وهم بالآخرة هم کافرون. اولئک دا خلق چې لم یکونوا معجزین فی الارض، نه دي عجز کوونکي خلق لرا پزمکه کې. دا هغه خلق دی چې دی الله لرا عاجز کولی نشي د خپل حکم نه. وما کان لهم من دون الله، نشته دی لرا ما سوا د الله نه من اولیاء نور دوستان. یضاعف لهم العذاب، دوچن کېدلی شي د دې لپاره عذاب د آخرت. خیال کراله او ولې دوچن عذاب ولې ورکېږي؟ لأنهم ضلوا واضلوا، ځکه دی په خپل هم څه دي؟ گمراه دي او نور خلق هم د ځان سره گمراه کوي. وما كانوا يستطيعون السمع، ندي دا خلق چې دي واوري حق به کلام لرا، ندي دي چې دي طاقت لري د حق اوریدلو. وما كانوا يبصرون، ندي دي چې دي لیدلو کې د حق، لیدل د حق هم نه کوي. دا يستطيعون السمع اي سمع الحق، ايبصرون اي بصر الحق. اولئک دا خلق چې دي الذين خسروا، دی تاوان کړي دي انفسهم ځانونه خپل، ځان په تاوان کې ورغولې. خیال کراله. وضل عنهم ما كانوا يفترون، او رکشو د دینه هغه خدایان چې دی جوړول. لا جرم خامخا، لا جرم په معنا د قطعا، یقینا، جزما. خیال کراله کنه. لا جرم معنا څه ده؟ قطعا، یقینا، جزما. انهم بشک دا کافران چې دی فی الاخرة هم الاخسرون، په آخرت کې انتهایی تاوان لرونکي دي. ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات، دغه ما تخفیف ذکر شو، دا اوس بشارت د مؤمنانو ذکر کوي. ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات واخبتوا الى ربهم، هغه ایمان والا چې هغه عجز کړي د خپل رب ته. اخبتوا منا تواضعوا وعجزوا. اولئک تا خلق چې اصحاب الجنه، دا جنتیان دي، هم فيها خالدون. مثل الفریقین، مثال دغه دوه ډلو، یو ډله د کفارو ده، بل ډله د چا ده؟ د مؤمنانو. کل اعما، د دې مثال د ړندو دی، ولا سمو د کڼو دی. د کافر مثال د کڼ او د ړوند دی. والبصیر والسمیع، د مسلمان مثال د څه دی؟ د بصیر او د سمیع دی. هل یستویان مثلا، آیا دا دواړه برابر دي په مثال کې؟ یعنی په اعتبار د حال سره دا دواړه برابر دي؟ استفهام انکاری دی، معنی نه دي برابر. افلا تذکرون، آیا تاسو نصیحت نه قبلوئ؟ ولقد ارسلنا نوحا، مخکم دا سورۃ هود دی، مخکم د حضرت نوح علیه السلام تذکره شوی وه، هغه په څه کې وه؟ هغه په سورۃ یونس کې وه که نه؟ او دا په څه کې ده؟ دا په سورۃ هود کې د نوح علیه السلام تذکره الله تعالی کوي. او دې ته چې سورۃ هود وایي، نو اغلب حالات پکې د چا بیانوي؟ د هود علیه السلام حالات پکې بیانوي، خو هغه په آخر کې راځي. ولقد ارسلنا نوحا، بېشکه راولېږه مونږ نوح علیه السلام الی قومه انی لکم نذیر مبین، قوم ته یې راولېږه او ورته یې شوي زه ستاسو دپاره نذیر یم. الله تعبدوا الا الله انی اخاف علیکم عذاب یوم علیم. تا ما سره یره ده چې نه په تاسو باندې دردناک عذاب راشي. فقال الملأ الذين كفروا من قومه، ویل سردارانو د قوم د دنا، همیشه د پیغمبر مخالفت چا کړی دی؟ سرداران. ما نراک نینو مونږ تعالی را الا بشر مثلنا، مگر بشر په مثل د درې اعتراضونه یې وکړل. په چا؟ په نوح علیه السلام. یو دا چې ته بشر یې، ته بشر یې او موږ د انسان پیغمبري نه منو. خیال کړه ته خو زمونږ غونته کې انسان یې خوریس کې. وما نراک، دا دویم اعتراض دی.
وما نراک تبعک الذین نینو مونږ تعالی را چې ستا مرګتیا کړې دا الا الذین مگر هغه کسانو هم اراذلنا چې هغه ذلیل خلق دی په مونږ کې بادی الرأی بے سوچ خلق هغه خلق ستا اتباع کړي چې بے سوچ دي بے عقل دي پوه شي پکې ناپوهه دي سرسری فکر والا بادی الرأی معنی څه سرسری فکر والا پوه شي پکې ومان او دریم اعتراض دا و وما نرى لكم علينا من فضل مونږ نینو تاسو لره په مونږ باندې څه فضیلت ته مالدار خو نه چې ته پیغمبر شي پیغمبري خو د مالدار سړي صفت دی پوه شئ به کنه اورې د پاکستان بادشاہ څوک جوړیږي مالدار غریب او خوار کا بادشاہ څوک منیم نه پوه شئ من بل نظنکم کاذبین بلکې مونږ په تاسو ګمان کوو د دروغجن دغه څلورم اعتراض دی یاره به خبره دی اورو نه تاسې دروغجن څلور اعتراضونه خدای پاک د څلور والو جوابونه ورکړي پوه شئ به قال او فرمایل الله تعالی او فرمایل نوح علیه السلام یا قوم ای زما قوم رایتم خبر را کئ ماتا ان كنت على بینه من ربی کچته یمز په واضح دلیل سره د جانب در خپلنا خیال کرا لکه منګه زب ز دروژن ځکه نه ما چې زما سره واضح دلیل موجود دی دا د دورستی سوال جواب دی پوه شئ به کنه چې دوی وته ته دروغجن هغه وګوره زما سره شواهد موجود دي ما سره شهادت موجود دی چې هغه آسماني کتابونه دي بیا ز څنګه دروغجن وآتانی رحمت من عنده او الله تعالی را کړې ما ته رحمت د جانب خپلنا چې هغه څه دی آسماني کتاب دی فعمیت علیکم دا پټ شوی دی پتا سو باندې تاسو په نه پوهیږئ جاهلان یې پوه شئ به کنه تاسو د وحی په حقیقت نه پوهیږئ انلزمکم و آیا موږ مجبور کو تاسو لره په دې باندې تاسو په دې وحی منلو باندې مجبور کو وانتم لها کایون چې تاسو د الله تعالی دې بینه لرا تاسو صحیح بد غنون کیای ویا قوم ای زما قوما دا د څلورم سوال جواب وشو لا اسلکم علی مالا نه غواړم تاسو نه په دې تبلیغ باندې مال زه خو تاسو نه سمال نه غواړم ان اجر الا علی الله نه دې بدله د تبلیغ زما مگر په الله باندې زه خو تبلیغ خالص د الله د رضا دپاره وما انا نعمت بیا دا دغه دویم سوال جواب دی دویم سوال په سو وی ته چې کوم دی ستا متبعین څوک دي هغه ظاهر الرأی او قمقل خلق دی دا خلق د ځان نه لرې کنه موږ به یې ومنو وما انا نعمت بتوارد الذین شړون کې دغه کسانو آمنو چې ایمان راوړی دی انهم ملاقو ربهم دی به ملاقات کوي د خپل رب سره ولکنی اراکم قوما تجهلون زه انم تاسو دا چې قوم چې ناپوهه تاسو ناپوهه خلق دی دا ناپوهه نه چې دا خو ډېر هوښیار دي دا زما سره ملګري شوي دي ویا قوم ای قوم زما من ینصرنی څوک به زما مدد وکړي من الله د الله تعالی د طرف نه ان ترتم که زه دوی وشړم دا خوار غریبانان که زه وشړم ما به بیا د الله د عذاب نه څوک بچ کړي افلا تذکرون آیا تاسو نصیحت نه قبلوئ ولا اقول لکم عندي خزائن الله دا هغه دریم سوال جواب دی دریم خبره دی کړې وه چې تاسو سره مال نشته دی څه د سره نشته دی مال د سره نشته نوح علیه السلام ورته وایي ما کله دعوه کړې چې زه جاګیر لرم او زه چې کوم موټر او ټریکټر یې لرم پوه شئ که وما انا ولا اقول نوایم لکم عندي خزائن نوایم تاسو ته چې زما سره خزانې د الله دي ولا اعلم الغیب نما ته علم د غیب شته دی د غیب علم هم زما سره نشته دی چې زه ووایم زه عالم الغیب ما دغه فضیلت ما ته حاصل دی نه راته د خزانو فضیلت حاصل دی او نه د څه د علم غیب رد شو په چا باندې په بریلیان ولا اقول انی ملک دا د غړمبي سوال جواب دی د کوم د غړمبي وی ته خو انسان نه موږ ستا پیغمبري څنګه ومنو نوح علیه السلام ته ما کله ویل چې ته سیما زه پیری ما یا زه ملایکه یم
ما خو دغه دعوه نه ده کړې چې زه چې کوم دی نه یا پیری یا څه یم ملایکه یم ولا اقول للذین تزدری اعینکم نه وایم په حق د هغه کسانو کې چې تاسو یې سپک ګڼئ کم خلق چې تاسو سپک ګڼئ زما د ملګري نه دا خبره زه نه کومه لن یؤتیهم الله خیره چې دوی له به الله خیر نه ورکوي دا چرې نه وایم چې دا دلته هم سپیره دي او هلته به هم سپیرې نه دلته هم غوړ دي او هلته به هم غوړ شي که خیر الله اعلم بما فی انفسهم الله عالم دی پاغه دین باندې چې د دې په زړونو کې دي د دې په زړونو کې چې کوم ایمان دی کوم قوت دی د هغې علم الله ته دی انی اذا لمن الظالمین کدا خبره مې وکړله چې د دې د الله سره څه خیر نشته دی زه به په ظالمانو کې شمار شمه قالو دوی ورته ویل یا نوح ای نوح علیه السلام قد جادلتنا ډېره جګړه دې وکړه مونږ سره یو ورځ نه دا 2 ورځې نه دي څو کاله 9 کاله د مونږ له غوږونه چې کوم دی نه پاخه کړله بس دی که نه نو پوه شوې که نه په اکثر ته جدالنا ډېره جګړه دې مونږ سره وکړله فاتنا بما تعدنا راوړه مونږ ته هغه معجزات هغه عذاب چې ته یې وعده کې مونږ سره هغه عذاب دې راوړه ان كنت من الصادقین قال دو ورته وویل انما یاتیکم بالله بېشکه رابولي تاسو ته الله تعالی دغه عذاب څوک به درته راولي الله ان شاء که خوښه شي وما انتم بمعجزین نه یې تاسو عجز کوونکي الله لره ولا ينفعكم نصحي نه په نه رسي تاسو ته نصیحت زما ان اردت ان انصح لكم که زه اراده وکړم چې نصیحت وکړم تاسو ته ان کان الله یرید که الله تعالی اراده کوي ان یغویکم چې بې لاره کړي تاسو لره وربکم دغه الله تعالی پالونکی ستاسو دی ویلیه ترجعون ده ته به تاسو واپس شئ ام یقولون آیا وای دا مشرکان د مکې افترا چې دی پیغمبر دا قرآن جوړ کړی دی اے حبیبا دا مشرکان هم پتا باندې الزام کوي چې دا قرآن د ځان نه جوړ کړی دی قلت ورته وای ان افتریتو که دا قرآن پاک ما د ځان نه جوړ کړی فعلی اجرامي فما باندې ګناه د ما دی وانا بریء مما تجرمون زه بیزاره ما دا خبرونه چې تاسو جرم کوئ ستاسو د جرم نه زه بری یم زما د جرم نه تاسو بری و اوحی الی نوح وحی وشوله نوح علیه السلام ته انه لن یؤمن من قومک شان دا دی چرم ایمان نه راوړي د قوم ستانه بس 9 کاله تبلیغ دی وکړو بس نور اوس چې کوم دی نو ستا ډیوټي پوره شوله اوس ستا د پنشن دور دی څه دی پنشن دله زه در کوم پوه شوې که نه ایمان څوک نه راوړي الا من قد آمنه مگر هغه چا چې راوړی دی فلا تبتئس مه خفه کېږه بما کانوا یفعلون په هغه اعمالو باندې چې دوی عمل کوي واصنع الفلک څه چل وکړه ته کشته یې جوړه کړه بأعیننا په نظرونو زمونږ کې زه درته ګورم کشته یې جوړوه و وحینا په وحی زمونږ سره جبریل علیه السلام ته یې چل ښودلی و چې ته دا پیغمبر چې کوم دی نه دته چل وښیه او کشته یې ورسره ته جوړه کړه ولا تخاطبني ما سره به خطاب نه کوي فی الذین ظلموا په هغه کسانو کې چې ظالمان دي ما سره به د دې په باره کې سفارش باندې کې باس د سفارش کار بستا نه قبلیږي انهم مورقون دا نوح علیه السلام ته فکر پیدا شي چې خدای څه عذاب به راځي نه د عذاب دغه ورته نشاندهي ورته الله تعالی وکړله چې دوی به غرق کېږي ویصنع الفلک ده به جوړوله کشته وکلما مر علیه هر وارې چې دا تېرېده به په دغې خلک په دې نوح علیه السلام باندې ملأ من قومه یو ډله د قوم د ده نه سخرو منه وبه یې خندل په ده پورې استهزا به یې وکړله وایي ګوره مونږ وایي چې دا کمقل دی نو خلکو به وایي نه دا هوښیار دی دا ډېر ښه هوښیار دی اوبه چېرته په دوربین کې نه ښکاري دی دلته کیسه جوړوي جاز جوړوي څومره جاز 300 فوټه اوږد او 50 فوټه دنګ او 10 فوټه نه 50 فوټه پلنه او 10 فوټه دنګ پوه شوې که نه 300 چې کوم دی نو دغه ده شاباس ګزه فوټونه نه 300 ګزه اوږد زمونږ په پاکستاني ګز باندې 1.5 سل ګز شو څو شو 1.5 سل ګزه اوږد جازو او دا 500 ګزه پلن
زمونږ په دې پاکستاني ګز باندې 25 ګزه پلان دا هغه دیوال نه والا تر دې دیوال پورې 25 ګزه نه دي 25 ګزه نه دي خیال کرا لګا د 25 ګزه سو پلان او 10 ګزه دنګ پوش په پاکستاني ګزونو باندې سو 15 ګزه دنګ 15 ګزه دنګ پوش به کنه او مطلب دا دی چې 15 ګزه د دې زمانه خلک خو 15 ګزه نه کړه سوی 15 فوټه یا شپږ فوټه نهایت پوه شي 15 ګزه خو نه کړه 15 ګزه دا زمانه خلک بدنګو نجاج ولبسو 15 ګزه دنګ چې کوم دی یو کمره 15 ګزه دنګ وا فرعون هم 15 ګزه دنګو کنه پوه شي په کنه او د هغه زمانه اجازه هغه 15 ګزه درې چاته ورپاتې شي خیال کراله کنه ندی به مسخره کوله په د پورې پوه به کنه او قال ان تسخروا منا ويصنع الفلك د بجوړول کیشتای قال ان تسخروا منا کچره تاسو مسخره کوي په مونږ پورې فإنا نسخر منکم مونږ به مسخره کوو تاسو باندې کما تسخرون څنګه چې تاسو مسخره کوي فسوف تعلمون ډیر زر چې تاسو ته به علم راشي من دا هغه چا یاتی عذاب چې راشي په پاغي باندې عذاب دا چې عذاب یخذی چې رسوابی کې ويحل علی او نازل بشي په دای باندې عذاب مقیم عذاب دایم حتی اذا جاء امرنا هر کله چې راغی حکم زمونږه بس کشته جوړه شو اوس حکم د عذاب شروع کیږي وفارت تنور جوش او تنور جوش وا دا تنور کم ځای وو خیال کرا لکه دا د وچ تنور په وچ ازمکه باندې تنور جوړ کړو چا قوم د نوح علیه السلام هغه تنور دا په کم ځای کې بعض علما وایي چې دا په کوفه کې بعض علما وایي چې دا د کوفی یو غټ جماعت دا جماعت په دروازه کې دا تنور پوښي د جماعت په دروازه په دنیا کې ضرور جماعتونه غټ جماعتونه دي یو بیت الله شریف او بل سو مسجد نبوی بل مسجد اقصا مسجد اقصا او دا څلورم څه دی مسجد کوفه دی دا په ټولو جماعتونو کې هغه څلورم نمبر جماعت خیال کړه د دې سره دغه چې کوم دی دغه تنور خیال کړه او باج وی چې نه دا د شام چې کوم دی په علاقه کې عین ورده وته وی عین ورده دغه عین ورده پاغي کې دا تنور دا غیبانه دا نشانه مقرر شوی و چې کله دغه تنور نه اوبره شروع شولې دغه وخت د عذاب دی خیال کړه نو وفارت تنور دا تنور دا چې یو ټکی دی کنه دم په پارسی کې دی هم په عربی کې دی او هم په پښتو کې دی په انګریزي کې به وره چې صحیح څوک پکې نشته چې دغه ټکی وایي یا خدای پاک په انګریزي کې تنور ته دا چې یو ټکی دی چې دا مشترک دی په ډیرو ژبو کې پوه شئ به کنه وفارت تنور او جوش ہوا ہو تنور پوش بکنا تنور سو کو جوش ہوا قل نحمل منگا حکم کو احمل پیا سوارک پا دیخ پا دا کشتے کے من کلن دا ہر یوشینا زوجین جوڑے اسنین دوا و اہلکا اخپل بچیم سوارکا بچی سو اتیا خیال کرا لگا بچی خو چې کم دینو نا ټول مسلمانان هغه چې کم دین اتیاو خیال کرا لکه ټول مسلمانان اتیاو او بچی خو چې کم دین 400 د الله په علم کې خیال کرا لکه او الا من سبق علیه القول مگر هغه خلق بنسوره چې وړاندې شوی دی په هغه باندې حکم د عذاب هغه بنسوره چې هغه کنعان وغیرہ دی ومن آمن سواره کده ځان سره ایمان والا چې سلويخ زنانا او سلويخ نارینا وما آمن معه ایمان نو راوړل په نوح علیه السلام باندې الا قلیل مگر لک کسانو ولی چې نوح علیه السلام 900 کاله تبلیغ وکړو او د عراق لوی علاقه ده ټول مشرکان صرف اتیا کسان پکې سو مؤمنان
هغه په ایمان باندې سو مشرف. دا الله پاک چې کوم دینو نوح علیه السلام ته اجازه کو چې ته پدې کې چې کوم دینه دا مخلوقات سواره نه په کوس چت کې پدې کې د ټولو په کوس چت کې زناور حیوانات چې آغاز مریان ګیدړان شرمخان خیال کراله کنه د هر شي نه جوړی د شادوګانو نه د مارغانو نه خو په کوس چت کې سو دا زناورو دا میګیان وغیرہ دا په کوس چت کې د مینځ په چت کې هغه انسانان اتیا کسان او د ټولو د پاسه چت کې مارغان خوشی بکنه دا الله تعالی چې کوم دین سواره کړل او دا کشته روانه وه دا څو ورځې شپږ میاشتې دا په د اوبو په سر باندې روانه وه غرونه یې پناه کړي وو خیال کراله د موصل په شمالي طرف کې کوه جودي ورته وایي د ارمینیې چې کوم دی نه یو سرحد دی ارمینیې سرحد دی خیال کراله کنه په هغه کوه جودي باندې دا ودرېدله موصل دا د شام علاقه ده د شام او د عراق علاقې سرحدات دي په هغې باندې الله تعالی دغه کشته یې څه کړله ودروله وما آمن معه ایمان نو راوړی په دې نوح علیه السلام باندې الا قلیل مگر ډېر لږه کسانو چې هغه اتیا کسانو قال وفرمایل الله تعالی وفرمایل نوح علیه السلام ارکبو فیها اے خلقو سوریږئ په دې کشتۍ کې بسم الله مجریها په نوم د الله تعالی باندې روانېدل د دې دي ومرساها او ودرېدل د دې دي ان ربي لغفور رحیم دا بسم الله مجریها ومرساها چې ګاډي ته ورخېږي نو هم داسې وایه سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وانا الى ربنا لمنقلبون دغم چې کوم دینو سنت طریقه او چې دا وای نو دام سنت طریقه ده وهي تجري بهم او دا کشته روانه وا بهم د دې سره په موجن په موجونو کې دا کشته په موجونو کې روانه کل جبال داسې موجونه چې په شان د غرونو ونادى نوح اواز کو نوح علیه السلام ابنه زوی خپلتا کنعان دغه میدان ته راغلو چې د نوح علیه السلام زوی د خیال داو چې زه به بچ شمه د پلار برابرې تر سره شي او دې براته وي چې کشته ته راخېږه وکانه فی ماجن نو دې په یو ډاډه کې په ډاډه کې یا بنیا ای بچیا ارکب معنا اخر رحم پراغه ای بچیا راخېږه ولا تکم مع الکافرین مکه غته د کافرانو سره قال د اویل کې دې شي چالته ولا لکه څنګه چې ابو جهل لا خیال کرا لکه څنګه چې حضرت ابو طالب هغه په لغزش باندې څه شو د ایمان راوړلو نه بچ منش د قشان ده هم منش قال د اویل صاحب الى جبل ذره چې زب پناه حاصل کم غرتا مال چل راځي دی پوری غرته به وخېجم او د دیوبونه به بچ صحابی لا یعصمنی چې بچ پکې مارالا من الماء دوبونه قالو فرمایل نوح علیہ السلام لا عاصم نشته دې بچ کوون کې الیوم من امر الله د عذاب د الله تعالی نه الا من رحم مگر هغه څوک چې الله پاغه باندې رحم وکي یعنی الا من رحم الله علیه هغه څوک به بچ کیږي چې الله په رحم وکي عاصم که په معنا د اسم فاعل سره شي خیال کړه کنه نه معنا بچ کوون کې نشته ده د الله تعالی د عذاب نه مگر هغه الله چې هغه رحم وکي په چا باندې او حال بینهم الموج او ثابت شو حایل شو پمیند دواړو کې موج د پلار د دوی پمیند کې سره راغی موج راغی فکان من المغرقین شدید غر کېدونکو نه وقیل اویل شو یا ارض ابلعی شپږ میاشتې دا کشته په اوبو باندې وچلېدله او بیا الله تعالی ځمکې ته حکم وکړو ابلعی ماء کې
وی ورتېرې که اوبه خپله دا اوبه دې ښکته راننه باسه ویا سماو ای اسمانه اقلعي منشه تنور مه وروه وغیظ الماء او کمې شولې اوبه وقضي الامر فیصله وشوله د عذاب وسوت ودرېدله دغه کښتۍ علی الجودي په جودي غره باندې خیال کې راله که څو میاشتې دا وګرځېدله خیال کې راله که بعضې خو وایي چې دا یو میاشت دا وګرځېدله او وی رکبو فی عاشر شهر رجب فصاروا 150 یوما یو نیم سل ورځې دا کښتۍ ګرځېدلې وه په اوبو باندې خیال کې راله که په لسمه د رجب باندې دوی سواره شوي او یو نیم سل ورځې پس د عاشورې په ورځ باندې دی بچ شو د څه په ورځ باندې د عاشورې په ورځ باندې خیال کې راله که او د دغې غر نوم چې په کوم غر باندې دا کښتۍ ودرېدلې ده موصل خو ښار دی د دغې غر نوم ارارت دی پوه شوې که او تورات کې د دې چې کوم دی نو کې دغه ارارت راغلی نوم یې ارارت راغلی دی او وی اوس هم د عراق په غرونو کې د دغې کښتۍ چې کوم دی هغه ټوکړې هغه موجود دي د تبرک دپاره وي خلکو د ځان سره ساتلی دي دا تبری چې کوم دی نو کې دا دغه دی د یو مورخ دی هغه وایي چې دغه تختې اوس هم چې کوم دی نه موجود دي او دا په 2 درجه باندې په 10 درجه باندې دا روانه شوې وه 6 میاشتې دی چې کوم دی نه دې کښتۍ څه وکړو دی ګش وکړو خیال کې راله که او آخر وی دې طواف هم کله چې بیت الله شریف ته ورسېدله هلته یې طواف وکړو د بیت الله شریف 7 چکر یې ووهلې پوه شوې که نه او بیا په 10 د عاشورې باندې دا په دغه غره باندې ودرېدله او په دغه ورځ باندې وی نوح علیه السلام هم روژه نیسلې وه او 80 کسان چې پکې سواره وو دوی هم چې کوم دی روژه نیسلې وه په بعض روایتو کې راځي چې څومره مرغۍ وې په دغې چې کوم دی نه جاز کې هغې ټولو مرغو هم روژه نیسلې وه خیال کې راله دا تفاسیر دا لیکلي دي خیال کې راله وقیل اویلی شو بعدا للقوم الظالمین هلاکت دي دپاره د قوم ظالمانو چې هغه څوک دي دا مشرکان ونادا نوح ربه آواز وکړو نوح علیه السلام خپل رب ته فقال وی فرمایل رب ان ابني من اهلي ای رب زما دا بچی خو اهل زما دی خدای تا خو ما سره وعده کړې وه چې زه ستا بچي به ستا اولاد به نه هلاکوم وان وعدک الحق بېشکه وعده ستا رښتینې ده وانت احکم الحاکمین ته بهترین حکم کوونکی د حاکمانو نه قال یا نوح فرمایل الله تعالی